زما د پاک وطن دا پاک میډیا به منې زما د پاک وطن دا پاک میډیا به منې د وخت ګیدړوي دوی په زور ته نظمري جوړوي زما د پاک وطن دا پاک میډیا به منې د وخت ګیدړوي دوی په زور ته نظمري جوړوي او د داسې ملک جمهوریت باندې دې اور ولګي چې پس پرده یې ایجنسیانې اسمبلی جوړوي خفه په دې نه یم چې تراړه یې په هجر کړمه خفه په دې نه یم چې تراړه یې په هجر کړمه افسوس په دې راځي چې هغه مې جانان نشلو خفه په دې نه یم چې تراړه یې په هجر کړمه افسوس په دې راځي چې هغه مې جانان نشلو او د زړه کعبه کې مې متل کړو بیګو خیل انوره خو هغه داسې پوخ هندو مسلمان نشلو موږ له حیا نه سترګې ټیټې ګرځوو په جهان موږ له حیا نه سترګې ټیټې ګرځوو په جهان ګنې کوم کښلی ده چې موږ ته یې خندلي نه دي موږ له حیا نه سترګې ټیټې ګرځوو په جهان ګنې کوم کښلی ده چې موږ ته یې خندلي نه دي انوره میندو په خاپوړو نصیحت را کړی په تمام عمر مو غلط چاته کتلي نه دي چو دا شعرونه خو توجه مو غواړم صغیر صاحب دوه شعرونه دي د موجوده حالاتو مطابق زما د پاک وطن دا پاک میډیا به منې زما د پاک وطن دا پاک میډیا به منې د وخت ګیدړوي دوی په زور ته نظمري جوړوي زما د پاک وطن دا پاک میډیا به منې د وخت ګیدړوي دوی په زور ته نظمري جوړوي او د داسې ملک جمهوریت باندې دې اور ولګي چې پس پرده یې ایجنسیانې اسمبلی جوړوي مننه زما د پاک وطن دا پاک میډیا به منې د وخت ګیدړوي دوی په زور ته نظمري جوړوي او د داسې ملک جمهوریت باندې دې اور ولګي چې پس پرده یې ایجنسیانې اسمبلی جوړوي او نور چو شعرونه زما ساده ولس دې ټول رنګونه وپېژندل زما ساده ولس دې ټول رنګونه وپېژندل دا ځلې مخله به چې کوم نامونه رنګ ورکوي زما ساده ولس دې ټول رنګونه وپېژندل دا ځلې مخله به چې کوم نامونه رنګ ورکوي او شرم حیا که جراثیم وای نو مړ شوی به و لکه مطرب رباب له نوی نوی ټنګ ورکوي زما ساده ولس دې ټول رنګونه وپېژندل دا ځلې مخله به چې کوم نامونه رنګ ورکوي او شرم حیا که جراثیم وای نو مړ شوی به و لکه مطرب رباب له نوی نوی ټنګ ورکوي او اوس د انور په شاعري باندې پوهېږي خلک دا ځل عوام ته به د ټول عمر کلنګ ورکوي بدل شوی د پښتو رسم و رواج دی توجه مو غواړم بدل شوی د پښتو رسم و رواج دی روشن فکره چې د هر سړي مزاج دی بدل شوی د پښتو رسم و رواج دی روشن فکره چې د هر سړي مزاج دی او په اوږو پورې سرونه دي ککاڼي په اوږو پورې سرونه دي ککاڼي کله پوهې نه پرېوتی دا سماج دی په اوږو پورې سرونه دي ککاڼي کله پوهې نه پرېوتی دا سماج دی او بې غیرتو به خپل کلي و انوره اوس په هر څه د بې شرمو خلکو راج دی